اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم محمد واله وصحبه اجمعين واذا سالك عبادي عني فاني قريب أجيبوا دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون صفحة نمبر 29 آية نمبر 186 دي آية كريمة كي مسألة دعا ذكر كيكي د روجي په احکامو کې الله تعالی په دیمयंस کې مسله د دعا راوړی نداء اشاره د خبره تا چې دعا په رمضان کې ډیره خقبليږي نو رمضان کې دعاګانې کول ډیر پکار دي ځکه دا وقت وقت د استجابته دعاګانې پکې خې قبول شي نبي کریم صلی اللہ علیہ وسلم نص مسلمانانو تطوسوکه یا رسول الله زمونږ رب دا لریدا چغي اور پسې وو او کنه جديده ورو ورو ورته وایو ابعيد فننادي هي لریدا چې اوازونه ورپسې وکړو أقريب فنناجيه او كنشدِدا دے دا ورور ورتوائیو نو اللہ تعالیٰ وَإِذَا سَأَلَكَ عبادي عَنِّي کلا زمابا زما بندگان دے تانا تپوسو کی زما پا متعلق کی او فَإِنِّي قَرِيبٌ الله جواب وركز زنش ما پس چغه ما وای یا الله تبسم رنج دی نو الله تعالی بل زیک جواب ورکین نحنو اقرب الیه من حبل الورید من تاسوتا د شارغ نم نشدیو په دې سټ کې چې کم هټ رغو ندی د ژوند الله و دې نزه تاس ته نشدی معنا دا چې الله تعالی د هر مؤمن په زړه کې او سیږي زکه د هر مؤمن په زړه کې دا تصور پروت ده چې الله تعالی د زمونږ معبود ده زمونږ خدای ده زمونږ رب ده زمونږ خالق ده زمونږ مالک ده نو د الله تعالی د وجود او د توحید تصور د هر مؤمن په زړه کې موجود ده نو ګویا کې الله تعالی د هر مؤمن په زړه کې پروت ده حدیث قدسی دا اللہ تعالیٰ فرمائے ما وسعانی سمائی ولا ارضی ز آسمان او زمک زائی نکڑی شم ولیکن وسعانی قلب المؤمن خود مسلمان زر ما تزائی مسلمان او دے مومن پزڑکی او بل حدیث کے رازی نبي کریم علیہ السلام فرمای قلب المؤمن عرش الرحمن د مؤمن زړه د الله عرش ته د غلط ته د الله تعالی تصور موجود ده نو بهر حال الله تعالی فرمای چې ز تاسو ته تا د زړه اودې شټ د رغونم نش دیم لہذا تاسو زړه کې صرف تصور کوا او الله نه یو خاص کویو شی ور نه واړه الله تعالی اوری او, ب... او, او الله تعالی وعددا قبلای ابو ذر غفاری رضی الله تعالی عنہ مشر صحابی دا رسول الله مبارک نا عجیبه تپوس کئ ورته ویا رسول الله خدای نه بس شے غواړو س شے پور نه غواړو ینا دې غ مطلب تاو چې دې الله تعالی ذات خړ ډیر لوی دا نو کدا س وړوک شي نه ورنغواړو چې خدای تسپيره کې ماته زورا بیره کې ماته کېړی را کې ماته ټو نو دا به یاد بی وی الله تعالی خو دې لوځات نو د لوځات نه روبغټ غټ شي نه غواړي اوس کا سره وزیر اعظم صاحب تواصله برابره کې یو ملاقات ورسروکي اورتای جي چې ماته د یو سیکل ضرورت ده هغه وې د دماغ خراب دي د ډاکټر ته پوسی زه خو دې ټول ملک وزیر اعظم بیم نو ما نه خو په صوبائی یا ځيلي غټ غټه مطالبه کوي چې مونږ ته ډیم پکار دا مونږ ته روټ پکار دا مونږ ته فلان شی پکار نو سېکل خوسړې دی یو کلیوال نه غوښته شي دا خو دغه پشان کې بیا دبي وی بی. نو ابو زر رضی الله تعالی عنہ دغه معقوله واجب په بنیاد باندې رسول الله نتا پوسوکه ويا رسول الله الله نه بس شي غواړو کدا شی ورن غواړو د خو بیا د بی وی نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم جواب ورکوه واي الله تعالی نه هر شی غواړه هر شی ورن غواړه یانه د مخلوق او د الله او د خالق ترمن زلوې فرق دا چې مخلوق نه ما او تا هر شی نشو غوخته بلکې دیغه منصب ته بغوره دیغه حیثیت ته بغوره دیغه د شان مطابق غوخته نه بورن کې او الله تعالی نا الله تعالی نا هر شي غواړه نبي كريم علي سلام ابو ذر رضي الله عنه ته فرمایي و एकदा ته سپلۍ مزه وشليږي نو د الله نغواړه چې زما سپلۍ وشلې ده يا الله تیرا ته تنظیموکي د تاسو په مزه دي وشلې ده يا الله ما ته مصیبت راپیښو تسبيح مي وشلې ده خدای ته دې تنظیم را توکا نو دا د خالق او د مخلوق ترمنځ لوي فرق تا مخلوق نه موږ ارشه نه شغوخته بلکې ته وګوره چې دا مناسب ده که مناسب نه ده چې زور نه وواړه او د الله تعالی نه نبی لسلامي هر شي وواړه چې خپکه د ازغې لاړ شي الله تعالی اواز کوو چې خدای تکلیف شو د سپلې مزه یې وښلې ده الله تعالی اواز کوو چې خدای سپلې مزه یې وښلې ده تنظیم را تاوکه د تاسو په تارم اوښلې ده خدای تنظیم را تاوه کا واړه واړه شي نم الله نه واړه غټ غټ شي نم الله نه واړه وای دو چرسیانو الله نه سوالونه کول دا غوې چې خدای ما ته سائیکل راکې نا بل ورته مړه چې الله تعالی سائیکل والا دعا قبلي نو د موټر والا هم قبلي وای خدای ما ته دو لس پیک اپ راکې ابل ورته وای خدای پاک که سین پیوکی نو په سائیکل باندې م سین کې یو په 200 پېک اپم کې یو غټ شی ولې نغواړي ناغورته وي خدای نزا 200 پېک اپ یوړل نو نبی اسلام وي الله هر شی ورنغواړه چې بيماري سیحت ورنغواړه مشکل راغې راحت ورنغواړه سہاجت ده هغه حاجت ورنغواړه وړوکې شی وي غټ شی وي د دنیا شی وي د اخرت شی وي هر شی ورنغواړه نو دي کېدا حدود نشته چې الله نه بد شي غواړي دا بنه غواړي تر دې حد پورې به الله نه وغوښته کېد نه اخوا بینه کې نو هر شی الله نه غواړي چې جائز شي وي وا اذا سالک عبادي عني فاني قريب و اِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي فَأَغَوَقَتْ كِ چا سوال او تپوس کی دتانا بندگان زما عني په متعلق زما کی چا الله تعالی لره دا او کنجدي زما متعلق درنه تپوس کی نو توره توه جواب کی فإني فزچم قریب ز ډیر نږدې زم له نه ز نږدې زم لہذا علماء وی چې دعا کول په ورور او خفي اوازونو سره به تردا دعا کې چغه موه دعا خفي طریقه سره لاس پورته کول لا تاسو سره ټیټ کا یو یو شی الله نه واړه نو یا هو ازره کرا والا او یا الاده سه په خپل باندې وای چغه غوګونه دی واوري نو په زوره چغه او سوريول دا په دعا کې بهتري نه دا دعا کې بهتري دا چې خفي طریقه سره دعا, سر دعا وګورئ وجيبو دعوت الداعي اذا دعاني وجيبو دعوت الداعي قبلم دعاء دعاکو انکی اذا دعانی چه کلمانه دعا وغاری وصلکی ورشتا وجيبو دعوت الداعي اللهو یز قبلم دعاء دعاکو انکی اذا دعانی چه زمانہ دعا وغاری بس داد الله وعادشوا الله وې څوک چې مان او غاړي نو دې غختن کې دعا زقبلوه نو دا لوی زړه ده او لوی اطمینان ده نو موږ دې الله تعالی په دې کلام باندې زموږ یقین ده الله تعالی وې څوک چې مان او وخته کوي نغه زقبلوه فلي استجیبولي فلی استجیبولی پس قبول دے حکم دے مادهو کی استجابۃ قبول دے حکم استجابۃ دته وئی چتا تمشر आवाज او کی چ فلان کیا نو تورته تا لبیک تابیدار دا کردا سی وک نو فورن مټی را بیڑا غا کاروکا نو د حکم فوری تور منل دتا استجابۃ وئی نو الله تعالی فرمای فلی استجیبولی زباستا سو دوعاګان قبلوم تاسو د بروزی او رزق درکوم عزت به درکوم دنیا او اخرت نعمتونه بدر باندې وروم خدای دې ربانی کو فليستجيبول لي زما استجابت کوا لبې کوایا چې الله حکم راغې فورا قبلوا چې حق دې و اورید نو فورا قبلوا وليؤمنو بی ایمان او عقیده د ساعتې پما باندي لعلهم شایۃ دوی يرشدونا دای ترشد او هدایت وشي الله وی ذات وکارت کوا یو خپل مامه نه ایمان او عقیده ساته زما په ذات عقیده ساته زما په ټول صفات او عقیده ساته او زما په کلام او احکام باندې عقیده ساته او دویم فل یستجیبوا لی زما استجابۃ کوا زما حکم من چې کوم یو حکم د ما دې طرف نه نتا ته ورسې اگر پر ستر کو قبلوا نو الله تعالی فرمای لعلهم يرشدون شاید چې ز دې خلقو ته رشد او ہدایت وک نو دا د وکارونه چې چا کې موجود شي الله تعالی د رشد او د ہدایت وعده ورسره وک أحل لكم ليلة الصيام الرفس إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن ندابيا أحكام دروجي شروشول وران دي ركوكم شو أحكام دروجيو أو پدي ركوكم شات أحكام دروجي رواندي دي پدي مينس كي مسألة دعا راولا نو الله فرمائي أحل لكم ليلة الصيام الرفس إلى نسائكم د رمضان په شپو کې د خپلو بيبيانو بی سره مباشرته او صحبت کول تاسو ته جایز دي الله تعالی دې اجازه ورکړه نو اصل کې د د روجي کوم حکم جدا د روجو چې کوم احکام دي دا تاسو ته تدریج فتدریج نمبر پر نمبر باندې په مسلمانانو راغلي اول کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله مدینه منوره ته هجرت وکړ د روجي حکم په مکمو کرمکه نو چې مدینه تر رسول الله صلی الله علیه وسلم هجرت وک نو اول نبی لسلام چې روزه ساتله او فرز وا د 12 عاشورا روزه ولته چې د شر ول روزه ورتوي لسم د محرم اغه شيغان حضرات چې پکیزان نو یو خپل ماتمی دغه لسم د محرم دغه روزه يوم العشرہ خودا نبی کریم علی السلام چ 2 ساتي یوه م ساتي زکه داروجہ يهوديان م ساتي نو چمنګم ساتو اغي سره به مشابهت راشي نو منګور سره یو بل جوڑا او کچ دي غي مشابهت ماشي نو اول داروجہ په اسلام کې فرض و او درې روجي دي هر میاشته د یارلسم سوارلسم پینزلسم ایامي 20 ورتوي 20 سپنواله توي نو د شپوکی د سپوګمې رړای ډېر اسبیني دي ارلا سم سوارلا سم پنزنا سم او دا درې ورځې چې سوق میاشکې ساتي نو حکم ادا دا, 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 دا سه ثواب لري لکه ټوله میاشتې ورځ ساتلې زکه دی اومت ته خدای تعالی دا لوی سعادت او لوی نعمت ته الله تعالی ورکړي چې یو عبادت الله نو نبی صلی الله و سلام په ابتداء اسلام کې مدینه منوره کې یو بده عاشورا روزه ساتله او بل به د هر میاشتې دری روزه ساتل 14 سم 15 سم د روزي فرض وي او کله چې رمضان روزي فرض شي نو بیا دغه روزو فرضیت ختم شو اوس مستحب دي چې سو کې ساتي لکه فرض نه دي فرضیت ختم شو البته استحباب او نفلیت او سم پاته ده اور دې مجاهدان پی عمل کړي بیا چې کله روزه فرښه و د رمضان نو داس نه ول کنه نسبا بلکه خوخه وخلقو ته خوخه تاسو روزه ساتي او کده خپل روزي فدیه ور کوي نو خلقو ته الله تعالی خوخه ور کړا چې خوخه مو د روجي په ځای باندې یو فیدی ورکوي یو سرسایه ورکوي غریبانو ته مڅاتې روجا او کخوخه م روجا ساتي هو انت صوم خير لكم که روجا مو ساتل ډاډې را بهتر ده نو بسمالدارو خلقو بفیدی ورکوي غریبانو بروجي ساتل ځکه داسې خوخه چې څنګه کوي بیا دی اګینا بعض بیا حکم د روجي داسې وشو چې نه د مشیت او خوخه په کې نه خامخه بروجي ساتي روژه بساتای دا خوخه به پکنی چې فدی می, می دی وی فدی می دی ختم شوي بس فروژه بساتای خو بیا حکم داسیو چې کله ما خام روژه ما تکای روژه ماته نفس چې څنګه ود شوي ما سوتن ما زنه بعد نوبیا بروزه شروع کی د پېشمنۍ مشمنۍ پکنو د شپې خوراک او اسکا او بیبيانو سره مې لاوېدل دا شي نه پروزه کینو بس روژماتې بو شو روژماتې نه بعد ما مسلمانونه تراویب خوشی څنګه سملاستې خوب سره بیا راځو شروع شو نو ټول شپه د خوراک اوسکا کی اجازه نه و دا په ابتدا د اسلام کې داسې و نو بیا ستا څه واقعي وشوي بعضي صحابه کرامو د رمضان پښپوک دي بیبیاں سره د ملاوې دوه واقعات راغلل خدي عمر فاروق رضی الله عنه نا دا کار په شوه دا ډیرو غټو صحابه کرامو نه یو بل صحابي د حضرت قیس رضي الله عنه غریب د ټولو رضی مسدور کړي دا ماقام چراغ دی ورو جماعتې سره نشته نو بيبي ورتوي تلګ انتظار سره زه د گاوندانو چانا لکه سترو جماعتي راوړم اسې غریبانه و چې ورو جماعتې سره نشته نو بيبي چې راځي نو سړې چې سړې وي او تکیه ولګي خو په رازي نو بيبي چې راتلا نو خاوند دی او دا او مصله خدا وه چې ماقام اذان نه پس چې اودشوي نو بیا ورو شروع و نو بي بي چې خوراک راوړ او دلته ده او د شوهه ده نو خو کراوي خشمغه خوراک نه شو کوي روزه بیا شروع رو و نو د شپېم روزه وساتله او سبب یا مزدوریت و ما سپخینه پس نه اخو دي عربو گرمای و پرونه روزه و د شپېم روزه دا وننم ټوله ورځ مزدورۍ کوي نو ما سپخیم ټیم به هوښر او ورزه رسول الله صلی الله علیه وسلم خبر شو و اېدا ولې وې چې دا, دا خداسه مسئله و پرون مزدور كده بیگاش په مور تسنو او بيبي بی چې څور تراوړ نه او نن بیا مزدور کړي ان نبی علی السلام لاس پور تک چې خدای زما امت سره د دې په حکم کې نور سهولة وکړي لګ نور سہولت ور نو بس الله تعالی بیا دا آیت نازل اتم الصيام الى الليل كلوا واشربوا خراك ويوسكاك ويطول شبا حتى يتبين لكم الخيط الابيض من الخيط الاسود نو بس بیا الله تعالی کومو استاد سودالو یرحموک جره جماعت نه پس تر شپه چاو د پرټول شپه د خوراک او سکاک او بی بیان سره د میلاوی دو اجازه الله ورکړه نو شروزه روزہ صرف د ورځې بی بس د شپه خوراکونه سکاکونه ټونه شپه اجازه ده کنه ابتداء د اسلام کې دا خبره نه وی نو الله تعالی دا حکم نازل ک چې تاسو د رمضان پښبو کې خوراکم کوي شي سکاکم کوي شي بلکه شریعت مونږ نه دا تقاضا وکړه چې تاسو د مزید سہولت ته پاره د شپې په آخره حصې کې لږ خوراک اوسکا کوي جاريته په الفاظ حدیث کې سحور ویلې شي مونږ تاسو ورته تا پېشمنای وایو دا شپې په آخره نه حصې خوراک اوسکا کول د دې پاره چې دا صباح او رزق دې تاسو سره امداد وکړي نبی کریم علیه السلام فرمایي تصحرو فإن في السحور برکه پښمنه کوي پښمني کې ډېر لوی برکت وي نو یوې ماتي برکت ظاهري ظاهري برکت ادا دا چې شپې په اخره حصہ کې شپې چاودې نه لګ مخ کې خوراګه مو کې چای مو سکي او به مو سکي ګولې مو واچي خپ مزیدار نو سبا ورځ بدر باندې خطرې نه بل وګي نه وطن دی نه بدردو بيماري وی ګولې ودی چولي دا برکت او روحاني او ديني برکت دادا چې سړي د شپې په اخرنۍ هیصه کې راوچد شي دا وقته ډېر قیمتي وقته نو عام شپو کې په دغه وخت کې راوچته د هر چا کار نه ده تهجود او سړي راوچد شي نو دلته چې په پښمنی ته راوچد شي نو کمسکم د خوراک ته سړي لاس او خلو مخو مينځي نو خوخ به مر سره و مينځه او داس بده پوره شي نو یو سورہ کا تا خوراك نمخ کی ورستبا نفل نو کی دعا غانه بو کی تلاوت بو کی الله تعالی به عبادت مو قدر تفرحم لہذا اغه سړی چې د رمضان په اخر شپه د شپې په اخره حصہ کې راوي خشي خوراك مو کی اسکا کم او کی او ګولم واچي خو نن نفل نو کی ن تلاوت او کی ن ذکر او کی دا بدنسبی دا دا محرومي ده دا ډیره لوی بدوختي ده نه دا پښمنه دي د پیړه دا, دا, دا چې دا عبادت ته دي دي د عبادت ته یو بانه جوړول دي چې عبادت ترای بیدار شي او خورا کوسکاک تسړی خل او لاس مين جنو او د سمور سره وکړه خوراک نمخ کې چلاټیم وی سورکاته نفلوک سورکا او نفلو دعا و غړ یو خدا ټیم اسې قیمتي د عام شپو کې بیا د رمضان په شپو کې خدا ډیر قیمتي شي د دې وخت کې چې سړی لاس نه وایو کې خدای پاک ته لاس پورته کوي هغه لا نه واپس کوي نو د دې عبادت دی دی او د دعا لپاره خدا یو خه موقع چاته ور کړ او څوک چې د دې موقع نه फायदा و نه خل نو دا محرومي دا بد نصیب دي بازی سړې ویزه پېشمنه نکو او دا خبره داسې سر فخر سره یادای چې مونږه پېشمنې نکو به پېشمنې ساتو نو د دې روزي کې څه خیر برکت او برکت نه وي روزک علماءوی اسه پاهمو روزک دی الله رحمتونه راوړيږي شپې مې راوړيږي د ورځم خودش به لږ زیات وي او رمضان مبارک کې خدا رحمتونه په سو چند زیاتېږي او د ورځي چې څومره رحمتونه وي د شپې یاري په دوګ ناو دو چنوی نو لګ د شپې ص عبادت وکاردار لہذا د شپې په اوله حصہ کې موږ تراویح کوو شل رکات نفل چوکو د رمضان د برکت اغه په شل رکات فرض باندې بدلي کی او د شپې په اخره حصہ کې پښمنه ده تهجود دی تلاوت او ذکر او دعاګانی دي نو اول او اخره کې چې د خدای پاک ته ص عبادت وشي نو امید ده چې الله تعالی غو خصوصي رحمت او برکات دا دې ملګری شامل او نصیب وګرځي نو الله تعالی هغه حکم د ورځې بیانوي چې بس د شپې خوراک او سکاک د تاسو ته کولاو شو او بيبيانو بی سره مجامعت او هم بستري د تاسو ته اجازه شو احل لکم ليله الصيام الرفس احلل لكم حلال غر زولاي شويتا سو دي پارا ليله الصيام مشبو دي روجوكي ليله الصيام مشبو رو دي روجوكي است حلال غر زولاي شوي ار رفصو جماعه تو كور وله الى نسائكم ببيان بی استاس سرا الله تعالى وې دي رمضان مشبو کې رفص رفص په معنا دي جماعه وهم بسترې دا تاسو ته جایز سو اعلان نسائکم یعنی معنه سائکم د بیانو تاسو سره هن لباسلکم دا ببیانه لباس دې تاسو دې پاره او انتم لباسلهن او تاسو لباس او ستر یی دې دې ببیانو دې پاره الله تعالی وې ببیانه دې تاسو دې پاره ستر او پردو لباس تی او تاسو دې ببیانو دې پاره لباس یی نوڅ خزه چې واده کړی نه وي ناغت خطرات سره دوچار وي یغي به عينه دا سمثال وی لکه د شی کې خوراک او اسکا د پروتا خسرب نشتا واسه سره پروخ به نه دی خای نوږي کې مخ غرزيږي پي کې خاوري غرزيږي پي کې خاشا ګ او محفوظ نه وي و چې کله سرپوخ پي کې نوغه دښ کې محفوظ شي نو خزه ته چې نکاو شي او خاوند نو با د محفوظ شي سره پټ شي ده توهمتونو نه بچشي ده نورو ناکار حرکتات و ناتصورات و نه نا بالکل محفوظ شي لکه لباس چې سړی واچي اوس خدای مکه چې انسان بربندونو دابه د زناورنم بدخکاری او انسان چې انسان خکاری د د لباس په نعمت باندې نو لہذا دا سه نو جوان او ځوان چې بالغ وي واده نه یې کړي د مختلفو خطراتو سره د چاره دی د تخیلات او تصورات فاسد وي د حركات فساد سره دوچار ایدي شي د هر قسم نقلو حرکت د ګناه کېدای شي و چې کله نکاح وادو کی نو باس دو جن نبی ل صلی الله عليه وسلم ان نکاح النصف الايمان نکاح نیم ایمان ده دي سره نیم ایمان محفوظ شي د هر قص فحاشه او بربندوبه او د بی حیاینه انسان د نکاح په وجوه باندې محفوظ شي لہذا خزه او خاون چې نکاح وکي نو خزه په خاون باندې ستر منښه وا او خاوان په خځبانې ستر من شو یو بلد غنانه محفوظ ولداسي لکه سړي چلباس واچي نو الله وی تاسو دی تاسو د لپاره لباس دي او تاسو د دې لپاره لباس دی نو دی وجنه علماء وای چې دا د خځو او د خاوند ترمنځ چې کوم خپل خبري وي نو دا باید چې د خپل دوستانو ملګرو سره نه وشي ځکه الله تعالی په لباس سره تعبير وکړ خزده سړې دي پارا او سړې دي خزده پار لباس ته لباس معنی ستر نو سړې د خپل بدن چاته نور خېده عورت ته نو سړې د خپلې خبز لکباز زوانان اغه کمقل شي به وقوف شي نو هغه دې شپې هغه خپل خبره د خزې سړې چکېډي هغه خپل یاران او دوستانو تکي یا خز کمقل شي هغه خپل خاون هغه رازدار خبره هغه نور مرګرو تکي نو دا منع دی الله تعالی دې دې آیت ته معلومي الله تعالی پله با سره تعبیر وک لک لباس سره بدن پټوی نو دا بدن پټ بدن مچا ته نه خي لہذا د خزې پټي خبره او چې کمه خزې سره رازداري خبري دا نو روته نه کوي دا ګنا ده هون نال لباس ولکم هُنَّٰ دَ بِيْبِيَانَ بی لِبَاسٌ لَّكُمْ دَ لِبَاسِ تَّحَصُّنًا وَأَنتُمْ لِبَاسُ اللَّهُنَّ أَوْ تَسُجَّامَ يَدِ دُويدِ پَارَا عَلِمَ اللَّهُ پُئِيګي الله تعالى أَنَّكُم يَقِينًا چِ تَسُو كُنْتُم تَخْتَانُونَ تَسُو خِيَانَتُنَ كَوِي أَنفُسَكُمْ بِزَانٌ نُخْبَلُ سَرَا الله تعالى وَإِذ تَسُو خَپِيژَ چدا د شپې د شپې اجازه مې درکړه چې د شپې د رمضان پښپو کې بيبيانو بی سره ملويږي د اجازه مې درکړه زکه د تاسو کمزوري ماته تا معلومه ده الله وي ډېر ملګرو نخیانتونه وشول او یا به ور نګيږي لہذا اجازه یې ورکړه چې د رمضان پښپو کې تاسو اجازه فتاب علیکم پس توبه قبول کړه د تاسو الله تعالی وعفا عنکم او عفو وکړه تاسو ته تا. نو کوم ملګرونه چې در رمضان پښپوک دي بیبيانو سره همبستری شوي نو ابتداء د اسلام کې خدا پاباندی و الله تعالی وی دی غمه در تعفو کړه توبه می در تقبل کړه او دینه پس تاسو څه کوي نو الله تعالی فرمای فال فلانا پس اس باشروهن تاسو مبارهت او همبستری کوي بیبيانو سره وبتغو ما كتب الله لكم وبتغو او لټوي ما هغه اولاد كتب الله لكم چه مقدر کړې د الله تعالی تاسو ته تا الله او د رمضان پښپوکی تاسو ته تا اجازه د فلانه باشروه نستاسه مبارزه کولای شي مبارزه معنی مو جماعته هم بسترې تاسو ته تا اجازه ابتداده اسلام کې پابندي و د پابندي الله ختم کړ او الله تعالی ورسره فرمایي وبتقوا ما كتب الله لكم بيبي سره چې ملاوي کې نیت په دې داوي نیت په ددا ویچی الله تعالی ماته نیک اولاد نصیب کړي الله واي وب تغو طلب او تلاش کړي ما هغه اولاد كتب الله لكم چې الله تاسو ته مقدر کړی دا لہذا مسلمان او مؤمن دای چې خپلې بیبي بی سره میلاویږي نو نیت په خالص دانه وی چې هغه خپل تقاضا پوره کړي او شهوت رانیو کی او, او خپل خواهش پوره کړي نه خواهش خو زناورم پوره کړي خایش او کافرانو پوره کیدې مؤمن باید چلک سفر کوي نو فرق دادہ دا. نیت په دینیک اولاد وی نور دا شهوت او تقاضا پوره کیدل خو پکې کی اسره زی دا خو اسې پوره کی او نیت بسوي دینیک اولاد وی اه بیا دا سی وی چې زنانه بیمار وی هغه قابلیت د اولاد او د ذریه نوی یا تیر عمر وی نو بیا خو د اولاد نیت نشکول نیت په بیا برابر ساتي نیت په بیا برابر ساتي نیت په داو کې چزمه لاوی گمده د پاره چي د گناهونو نه محفوظ شي جزمه خیالات او تصورات محفوظ شي زما کردار او اعمال محفوظ شي جزده بي حياء او د فحاشي نه پدې نو دا سنيت ورته برابر کا نو نيت چې برابر شي نو ر شهوت راني او تقاضا پرو کېدل خو اسې راځي اي او بچي دې بل خبره نه مندل نو پلا ورو تبار بار وای چې ډېر نافرمانه او تر ډېر عاصی او تر ډېر بدبخت زم ما خبره مانی نغورتې پلا ته ایمان وای چې په کم اورز چې ته زم ما مور سره ملاوي دي تا مزیه خسته او کتا زمانه ات کړو زه خو سي خدای مفتو کې در کړه تا خو مزیه خسته نیت په دې مزور نه کوي مزیه عاصی پکې رہی نیت ته دا کاوه چې خدای ما ته نه کولاد راکې او کدی اولاد ناغوي لکه ساجي صاحب اولاد دينا باڅه وړي ک خدای پاک بل وعده وركي ک واده کې خير وټول ورته وي چا امين خدای پاک یې وعده وركي او ک خير نه ویني نو دغه بستا چې خير وي دا خير ټکې د قیمتي ټکې دا شا منصور بابا جی صاحب نو چاته پوسو ک مشرب بابا نه وای یو کس ورته راغی جی زما واد نشته یو زوانو ماته دعا وکنو اې دعا ورته کې چې خدای د ته خیر ور کوي الله د ته خیر ور کوي بلور تر هغه ایږي زما بچی نشته دعا نو دای چې یا الله د ته خیر ور کوي د ته نو چې څوک راتله د ته خیر ور نه یو مولسه وی چې ما ور نه ته پوسو کو چې جی مختلف سوالونه تا نه وشول او تو ای چې یا الله د ته خیر ور کوي د ته خیر ور کوي نا لک دی هغه د سوال مطابق دوعا کول په کار دې چې هغه خوشاله شي چې واده وغوښتل لګ واده ورته ذکر کړه چې بچي وغوښتن او یو نیکمل بچي ورته یاد کړه نو ته خیر خیر یادې نغور ته چې الله کده خیر ټکې ډېر قیمتي ده ته په دې باندې تا سوچ وک اول مرګري وې دوعا وغوښتل چې ما ته واده په کار ده نو ما وې چې خدای خیر ورکی نو معنا دا کپ واده کې خیر وی خدای ورکی او کپ واده کې خیر ني مي ورکی کله واره زاسي چو واده کې داسې مسله او داسې مصیبت پیښ شي چې سړی وای خدایا مړ دی وای خو چا دا واده نه وای نو دا خیر تکای وړې قیمتي تکای وای دیبل تم چې خدایا پاکه د ته خیر ورکه یعنی ک په اولاد کې خیر وی خدای بچي ورکه ک په اولاد کې خیر نه حضرت خزر علیه السلام او صلی الله علیه السلام سره روان دا یو ماشوم په لار پیدا نو خزر علیه السلام دا ماشوم راټین کړه سیم له غټ کانه په دې سر ورته واچو سره ورته چاوت کمړي مصع علی سلام خزر علی سلام د زین راونه ودا د سوک ما شوم دې marked قران شپاره سمې سپاره واقع ده دا, دا خو یو پاک ما شوم د معصوم نو خزر علی سلام ته الله تعالی القاک ولپزړکی نا غورتې نه کنه ماته الله تعالی دا وې جدا ما شوم چې بالغ شي دا به کافر کیږي کی. او دې د کفر په سبب دې کفر د مورو پلار ګرځي دا پلار مور باندې نه جوړا دی نو دې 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 بچي دې مينو دې محبت پوجا مور او فلار بم کافران چی نو دا دمره لوی مصیبت چ جوړی کې اوس مې کار خلاص کا. نو کلواره او ماشوم چې بالغ شي نو سړی داسې چې خدای پاک چا د بچي خود نه سړی ونه په جهانوم کې ولاړی سړی ونه نو دې وجنګ الله هو ربانا اتهنا فی الدنیا حسنا و فی الاخره حسنا یو دعای امداده یو معنی چې خدای نیک اولاد په دنیا کې مرای کې په اخرت کې مرای کې وقينا عذاب النار دنا کار اولاد نه مې وساته د سمبو زخت او کنا عذاب النار نار او ورنه مراد نه کار بچي نو دا خیر تک ډیر خدای نو منغوای چې خدایک اجی سبب ته خیر وی نو ورکی او که خیر نه وي وای صبر ورکی وا الله تعدلو اه الله تعالی فرمای مسنا وسلاسه وربعه فان خفتم الله تعدلو الله وی کوي رې د چا عدالت نشم کوي فواحده تا یو دې پستا الله وی دا یو دې پستا او که انصاف درنه کېد وسنه دې پورو نو الله اجازه ورکړي را شیخ حضرت سیف دی الله ژوندې لري هغه یې ما ته یو شاګرد راغی عالم او ما ته یې د دعا کا ولته یو عالم خذدا شدی هغه نکاح لري او ما ورته چې الکه عالم خزنه لري کړځه د عالم خزه حیثیت لګو چتوي اغه بیا دتا اغه خدمت نه کی کمشنوري خزک واغه وي بار بار وي خزای وکړنو به ورا تقیسه کوله اغه عالم وکړه وې پاول اشبد عالم خزره توي چه سره تخم عالم او زم عالم قرآن او حدیث تا تم معلوم دی ما تم معلوم دي نو زب صرف د تا خدمت کوم د تا جامعه بوین زم تا ته برټه او چي برابروم د تا د دی بلار او د تا د مور نه د خواخو او د سخر یا د لیورونو ته ته جامې وینځلو خدای په مان نشته په اسلام کې نشته تا ته پد ته عالم ازم عالم صرف د تا خدمت به کوم د مورو په لار خدمت نشم کوي د عالمو هیڅ حیرانه شم شي خو داسې مصیبت باندې ووخت وای ما ورته ټیک ته قران او حدیث په دغه یو قدم نه د یو قدم به وړاندې رسرګدي قران او حدیث کې الله تعالی وای چې مسنا و ثلاثه و ربا دو خازم کوي شي دریم کوي شي نو زبې دوه مخزه د مورو پلار د خدمت لپاره وکم ته زما خدمت کوم نو واي خزر ته چې نه نه بس ما غزړه خبره صحیح ده ما زړه خبره صحیح ده واي ما ورته چې نه کنه قران خدا یو ټک نه ده قران هو مختلف قدمونکی واي ما ورته چې وسته د ما د پلار خدمت نه کړې د مور مې نه کړې نو زبې تاب نه سکو نو ما ورته چې خدب است د ما خدمت کوو د مورو پلار خدمت به زه یو بل وکم واي دا چې ورته نو بس وای چې بزړه پزړه خله پریک ده دا, دا خبره بست د زبان د به سبب برابر کو اللهم صل علی سیدنا وعلى الرسولنا مولانا محمد و بارک و صلی و سلم علیه اللهم ربنا اتنا فی دنیا حسنه وفي الاخره وقنا عذاب النار کریم خدای زمنګ دا درسونه قبول و منظور کی الله زمنګ گناهونه و سرورېږي درجات معالیا نصیب کی الله خپل رضا راته نصیب کی دنیا او آخرت غمونو پرشانې نه مو ساتي دنیا او آخرت سعادت او خوشحالي منصیب ک صلی الله تعالی علیه